پسرلی راوله چرته په یېره دې کوڅو ته راشه چې کله راشي د بونیر په چکر نو لږ ساعت له سلارزو ته راشه دا خاوره داسې د پښتو خاوره ده چې خپل سرونه په پښتو ورکوو میلمه چې راشي نو د ځانه ورک شي موږ ورله وینې د زړګو ورکوو چې د پښتون پښتو غیرت وویني د خاورو خټو دې حجرو ته راشه چې کله راشي د بونیر په چکر نو لږ ساعت له سلارزو ته ډېر ښه دی د کړاکړ نه چې راکوز شي کله د ټولو مخکې لېږاڼی کلی دی لږ مخکې راشه نو جوړ یادېږي ورسره خوا کې ګراړی کلی دی هم بچړی او کاټکله وویني چرته بابا له ګدیزو ته راشه چې کله راشي د بونیر په چکر لږ ساعت له سلارزو ته راشه ډېر لندن پیرس په درنه یې شي اشنا راشه زمونږه بازارګې وګوره خدای گو خیران ګوته په خوله بشي ته د دې ځای یو مازدیګری وګوره او چې کله ورسي بابا سیریلا اوس د بامپوخې رنګینو ته راشه چې کله راشي د بونیر په چکر لږ ساعت له سلارزو ته راشه ډېر ښه دی بامپوخه څه به درته وستایمه څه د بلاو ملازو ډکه ده سلامدرۍ یوازې نه یادوم هر درۍ د سپرلو ډکه ده او د نیمکۍ په لنډو لارو باندې د کوهي ښکلو نظارو ته راشه سلارزو ته راشه د کوهي مسته یخه یخه هوا خوږه رالګي د ګرمو موسم کې ستا د قسمې خامخا به راځي جانانه دا ځل د سپرلو موسم کې او چې کوهي ووینې په ورو راځه د نانسیر ښکلو پښتنو ته راشه چې کله راشي د بونیر په چکر لږ ساعت له سلارزو ته راشه د دې ځای ښکلي پښتانه ووینه ښایسته پې ټول ضلع بونیر ښکارېږي واورو له وخېجه د سکرې سر ته مخامخ ګیر چاپېر نانسیر ښکارېږي او چې سباګه موتنګې وویني بیا د بخۍ یخو اوبو ته راشه سلارزو ته راشه کینګرګلۍ ته را روان شه یاره د غره په غاړه کې امیل کلی دی دغه د خاورو خټو خړ کورونه دا د اعظم الداد خیل کلی دی سیل دې پوره کو ستړی شوی به یې د میله ګیر چاپېر تنګو ته راشه او چې کله راشي د بونیر په چکر لږ ساعت نو لږ ساعت له سلارزو ډېر ښه دی ختمه ده